أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن كلاس بيولوجي دا نائن نمبر چپٹر دے چپٹر نوم دے ٹرانسپورٹ ٹرانسپورٹ حرکت تا وئی اردو کی وتا ترسیل وئی یا منتقل وئی مطلب ترسیل او مطلب منتقل مطلب حرکت ٹرانسپورٹ حرکت تے او حرکت یو عمل لے چپا جاندار جسم کی مٹیریل هغه ګیسز وي هغه خوراک دي هغه ویسټ مټیریلز دي هغه یو ځای نه بل ځای ته تلل دي ته مونږه ترانسپورټ وایي پلانټ کې چې دی ترانسپورټ هغه دوه دي یو اوبه دي او بل خوراک دی اوس چې دی اوبه چې دی هغه د ځکې نه روټ ته روټ نه سټیم ته سټیم ته لیف ته دا تلل دي ته وایي ترانسپورټ ان واټر او چکل خوراک چرے تاسو ته پتا را پلان کې فوټو سنتیسس کی تیاری هی هغه خوراک په پاڼه کې جوړ شي پاڼه نه بیا زی سټیم تا سټیم نه زی بیا بډ تا بډ نه فلاور ته زی بیا روټ ته زی دې ته وایي ټرانسلوکیشن ان فوډ پلان کې چې کوم یو ترانسپورټ دا عمل له دا یو نظامز چرے پرفارم کوي ادا کوي اغه نظامونه د واسکولر سیستم بیا انسان کې چې دی دا ترانسپورټ چې دی دا خوراک دا ګیسز دا مټیریل چې دی دا یوزینه بلزی ته وړي هغه خون دی زموږ په جسم کې خون یوزینه بلزی کې طرف ته حرکت کوي دې ته وایي ترانسپورټ ان هیومن بینګ په انسان کې ترانسپورټ دا یو نظام سیستم پرفارم کوي هغه نظام نوم دی بلڈ سرکولیٹری سسٹم یا سمپل سرکولیٹری سسٹم یا بلوتموئی واسکولر کارڈیو سسٹم منگا پہلا انسان چې دی بلڈ منگ دا پلان چې دی دا منگا فنش کو اوس منگا د انسان کې بلڈ سرکولیٹری سسٹم کې منگا فرس بلڈ رالو بیا پسې بلڈ ویسلز دی او بیا پسې ہارٹ دی بلڈ چې دی مونږ پورو ډیټیل سره وې مونږ دا یو فلوټ دی فلوټ هغه مټیریل ته وایي چې هغه فلو کول شي هغه تاسو ته پته را میټر کې چې دی یو مونږ سره ګیسز دی او بل مونږ سره لیکوډ دی دا یو ځینې بل چې تا فلو کول شي همدارنګه بلډ چې دی دا یو فلوټ دی دې ته لیکوډ ما وایي ځکه دا یو پدې کې لیکوډ موجود دی فار ایگزامپل واټر او پدې کې ګیسز شته او تاسو ته معلوم دي کاربن ډای اکسایډ اینڈ هایدرو اکسیجن دې په وجه دي ته مونږه لیکوډ نو وای فلوټ وای بلډ یو فلوټ ته نن په جسم کې هغه یوز نه بل ځای ته ځي او ځان سره مټیریل چې دی وړي هغه ګیسز دي هغه فوډز دي هغه ویسټ مټیریل دي هغه هورمونز دي هغه منرلز دي دا چې دی یوز نه بل ځای ته یو سیل نه بل سیل ته یو باډی سی نه بل سی ته اوس خون مونږ وی دوه پارټس دي یو ته مونږه پلازما وی او بل ته مونږه بلډ سیل وی چې کله خون د انسان نه مونږه ټیسټ ټیوب کې ورواچو او ټیسټ ټیوب کې مونږه یو کیمیکل اډ کو چې دا جام نشي هغه نه پس تاسو به خون کې وګورئ دوه لهر وجود شي یو ته مونږه بلډ سیلز وایو او بل ته مونږه بلډ پلازما وایو پلازما دې ته وایو چې هغه کلر یلو کلر اختیار کی او بلډ سیل دې ته وایي چې هغه ریډ کلر اختیار کی پلازما چې دا موږ بیا فادر مزي سټډي وکړه او بیا بلډ سیلز موږ ووي بلډ سیل موږ سره دریو یو آر بی سی ڈبلیو بی سی او پلیټی لیټ نن ټاپک چې دی هغه بلډ ډس آرډر وایي او ویډیو زموږ سره 405 بلډ ڈس آرڈر بلڈ ڈس آرڈر سے تو دا خون دا تبولی کو خون کی کیا ڈس آرڈر ہوئی خرابی خون کی بیماری بولی کو دا تمگا بیمار ہوا خون کی بیماری ڈس آرڈر مطلب خرابی تو ہوئی چکل خون کی خرابی راشی ظاہر خبرہ بیماری پیدا کی ہے دیتے ہوئے خون کی بیماری بلڈ ڈس آرڈر په انسان کې چې دی په خون کې تاسو کتلی بیماریاں پیدا کیږي
یو عام بیماری ستا اوس پزین کې دا هغه چې دا موږ بلډ کینسر دی. اوس بلډ کینسر چې دی دا د خون بیماری ده. دویم تاسو نوم به اوریدلی تیلیسیمیا، دریم به تاسو نوم به اوریدلی انیمیا. دا بلډ خون چې دی د دې کې مختلف بیماریانې پیدا کیږي او مختلف وجوهات. زم په کتاب کې وجوهات یې نه بیان کړي، صرف او صرف هغه بیماریانې بیان کړي چې هغه په انسان ته لګي. کتاب کې دوه بیماریانې بیان کړي، د هغه به موږ ټاپک سره به پوره ډیټیل سره وایو. نن موږ سره به صرف د هغه نمونې لیکو. ان هیومن بی کتاب کې داسې لیکي، هیومن بی، هیومن بی مینز انسان. There are many disorder are yaulike disease caused ya produced na pega ki in the blood pa ine ki on the base of so wajuhat on the base of different causes. Causes munga na wai munga wai da insan ta da khun ki kam kam bayani kam kam khun ki bimariyani di aga pa di kitab ki se dhoar kari aga dhoach de mayo inshallah 406 ke pehle ne bimari chira aga ta munga loko leukemia. Yo leukemia da o second is a thalassemia. Thalassemia. La do bimariyani di leukemia o thalassemia. Pehla manga leukemia bayano chaga manga sirbo da de tarifu ku da de lag da de symptoms yaad ku insan ta mukhtalif علامات نه پته ولګي لکه ما کې لوکمیا بیماری ده. او بیا صرف او صرف کتاب کې د دې دوه سلوشنې خولي، ټریټمنټ خولي چې انسان چې دی بون میرو چې دی چې هغه موږ وی اډوکي غټ اډوکي فار ایگزامپل سټرنم شو، فار ایگزامپل ریپس شو، دارنګ زموږ سره دا غټ پتون شو، دا چې د کله موږ ټرانسپلانټ کو زموږ سره دا لوکمیا بیماری چې دی دا به زموږ سره ختم شي. دا یو ایکسپینسیو کار دی، ډیر ډیر زیات لاګت پې راځي خو انسان زندگی سیف کېدی شي. او دویم دا نه وي بار بار چې دی انسان با خون چې دی هغه به څه کوي ټرانسفیوژن کوي، هغه به بیا موږ وایو د انسان یو خون بل انسان لا ورکوي، خون ورکوي هغې ته موږ ډونر وایو او چې خون علی ته ریسیور یاو. اب هم بیا وایو ان هاو په دې ټاپک کې موږ سره به بلډ ډس آرډر وي، خون کې مختلف بیماریانې پیدا کیږي، مختلف وجوهات دي. فار ایگزامپل موږ چې اوس دا تیلیسیمیا وایو، دا تیلیسیمیا بیماری چې ده دا ماینر هم کېدی شي، دا میجر هم کېدی شي. تیلیسیمیا دا جنټیک بیماری ده. جنټیک بیماری دا ده دا اباو اجداد نا والدین نا چرے بچی تا دا ٹرانسفر کی گی. آگا بتاو سو جنیٹکس کے چرے لامون با پورا ڈیٹیل سا روائیو جنیٹکس بیماریاں نی کمی دی. آگا جنیٹک بیماری چی دا دا کا بچی تا دا بیماری ٹرانسفر کی گی. اس پا دی کی منگو وی تیرے سی میں چی دے دا دی وجہ چی دا آگا جنیٹک لی دا مالے پا دی کی جین چی دے کمیو دے آگا ہوموگلوبین جوڑے هغه هوموګلوبین پروټین دی، هغه پروټین چې دی هغه جوړی تاسو به انشاءالله ډی این اے ریپلیکیشن به ویلی وي یا ډی این اے جینیټک انجینیرینګ آی کې دا وایي جین چې دی هغې کې کله چینج راشي موټیشن ورته وایي راشي ناغې نه چې دی یو ډس آرډر پیدا کیږي. ان هاو تیلیسیمیا یو جینیټیکل بیماری ده، د دې وجه هغه جینیټیکلی ده. اس میں فسٹ چلے منگا چار سوچے کہ ڈسکس کو لوکمیا بیماری، لوکمیا تھا منگا بلڈ کینسر ہم آئیو منگے انسان تھا بلڈ کینسر شوے، دا بلڈ کینسر چلے دا انسان تھا سنگا پتہ لگی
مختلف سیمٹم نه پته لګي دا به ذکر کوو 406 کې. هغه پورې اجازه راکړئ. خدا حافظ.